څه چل دی ولی نه دا تی سر ولی دا ستانو کله مچ بار بار بده سم او دبا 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 او ته ور بده دبا بوم امرا ځان نه په با شور کړي بګمانو په پدا وګو ما دا ما وو ام پیمان په غاخ ته وو ام په غاخ په میته کوي په غاخ میته چکونه در باندې ولا ولا دا ما شه او چت کوم دی غو کې درته ومندم بس نو خبرې مکو نو کله ته باندې کې چکړه ته کوم نه تبسو زما شوګه زما ستا جګړه خبره نه ده کنه نه کا جګړه ولې نه جګړه خبره دې په خبره ولې نه پوي او خبره ما مونږ نه نه ځو چې مونږ ما په مکه خو دې خاطر وکړه زماړه زمانه نه ځتی سل مالا دا تی سر دم باشي خوګه ګوډا ز په یو پوي کوم په یو باندې پوي کې کنه زما خیال ته په یو پوي کوم ز په سلو پوي ته په سلو پوي کې په یو پوي دینو زما خبره ولې مونږ نه ځو ولا پسان پوي نه پیژندلې دي نه پیژنم دي ولې نه پیژنم نه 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 پیژندلې وزا چې پیژنم دي ز ته ما نه پیژنې کې نه کزه دې پیژندې ما ته بده داسې نه کولې وای ته سمېګنا سمیگی نه نو ته بسوکی زبا ته بسوکم زبا ستا د خورغه لیور نه دا ته پوس کوم دا ته پوس پسې کوم چې زه دغه مو ماته چې ما دې پاتې ته دازا د خ پاتې دا صحیح پاتې دا سم ته پښتنو پاتې نو زما کې نه خلک بس ته دا دی